بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه، نیکی هیلی او احترامات. فضل شمالی والیم د خپل یوټیوب چینل څخه تاسو سره مخاطب یم. نن ورځ به د انګلیسي د ژبې زمانې وایو. په انګلیسي ژبه کې بنیادی طور درې زمانې دي: پاست، پریزنټ او فیوچر. بیا په هر یو زمانه کې دننه څلور فرعي زمانې دي چې په پاست کې دي سمپل پاست ټنس، پاست کنټینیوس ټنس، past perfect tense, past perfect continuous tense. په present کې simple present tense, present continuous tense, present perfect tense او present perfect continuous tense. همدا ترتیب په future family کې هم څلور دانې دي: simple future tense, future continuous tense, future perfect tense او future perfect continuous tense. نو درې زمانې وي او په هر یو زمانه کې دننه څلور فرعي زمانې وي. نو مساوي د 12 زمانو سره کېږي. بیا دغه 12 زمانې په دوو برخو ویشل شوي دي چې شپږ پکې کنټینیوس ټنسز یعنی جاری زمانې او شپږ پکې نان کنټینیوس ټنسز یعنی غیر جاری زمانې دي. چې کنټینیوس ټنسز ته په انګلیسي ژبه کې وایي are those tenses which show continuation or progression. یعنی دا هغه زمانې دي چې موږ ته جریان ښیي. او شپږ دانې دي. نمونه یې present continuous tense, present perfect continuous tense, past continuous tense, past perfect continuous tense, future continuous tense and future perfect continuous tense. دغه شپږ دانې وي او دا شپږ وړه په زگزاگ یعنی په کاږه الفاظو باندې ښودل کیږي چې کوم د هسپتال په ای سی جی کې هم تاسو ته ښیي. یعنی په دې وخت کې ساه د انسان په بدن کې جاری ده. دین علاوه مونږ سره دي نان کنټینیوس ټنسز یعنی غیر جاری زمانې چې د سمپل ټنسز یا نان پروګریسیو ټنسز په نومونو هم یادېږي. دا هم شپږ دانې دي او انګلیسي ژبه کې ورته تعریف دا تر لرو چې non progressive tenses are those tenses which do not show continuation or progression. یعنی غیر جاری زمانې هغه زمانې دي چې جریان نه ښیي او په ساده حالت کې دي او دا هم په ساده کرښې باندې ښودل کېږي چې شپږ دانې دي: simple present tense, present perfect tense, simple past tense, past perfect tense, simple future tense او future perfect tense. نو شپږ زمانې جاری وي او شپږ غیر جاری زمانې وي. مکمل 12 زمانې دي. آخري خبره دا ده چې دغه 12 زمانو نه هر یو زمانه که چیرې موږ غواړو تدریس کو یعنی ټیچ کړو نو دې دپاره 3 سټیجز یعنی 3 منزلونه ضرورت لري. اول سنټیک سټیج یعنی سټرکچر یعنی ساختمان د زمانو. دویم ایکسپلینیټری سټیج یعنی د هغه ډیفینیشن د هغه تعریف. او دریم امپلیمنټینګ سټیج یعنی عملی کول، مطلب دا چې مثال یعنی اگزامپل. د آخري خبره به دا وکړم چې هر یو زمانه چې موږ ایکسپلین کوو یعنی تشریح کوو د هغه دپاره اول سټرکچر یعنی ساختمان، بیا ډیفینیشن یعنی تشریح، بیا امپلیمنټینګ یعنی اگزامپل مثال. د دې درې شیانو ضرورت ده. د نورو ښایسته د انګلیسي ویډیوګانو په پښتو ژبه کو تشریح دپاره زموږ د یوټیوب چینل فضل شمالیوال سبسکرایب کړئ او د ټالۍ بټن پریس کړئ تر څو د نورو اپډیټس یعنی د نوې خبرونو د انګلیسي مطابق خبر شئ. مننه کوم. تر بلې ویډیو الله حافظ.